نو موږ وختي ګپ ولګو د پالیسیانو باندې چې هلکه پالیسیانې څه شی دی چې دا درکي د منځ نه کم آن اوکې نو موږ تاسو ما تاسو ووایئ که نه چې پالیسیانې څه دي او پروسیجرز څه شی دی ګایډلاین څه دی بیس لاین څه دي دا پالیسي ده ښه ګوره دا اوس د اکسپټیبل یوز usage policy gana da yo sample le was da khal gura khadi di matlab da re che as a manager ta so da dobara matlab da che so to yara reinventing a wheel kana ta so lagari di pakal che ta so bas wapas lar che o dobara bia pai che da kama rakshi da pai bia rago ya la di rakshi da ge ke khaba ge da khpal kar wa kai aw de wa dil ta wa dil che sho yara ai de tailored da yo CSSP world de poishwe وې دا ډاکومېنټ چې کوم دی دا راښې دی خو دا خپل بزنس ته ټیلر ډاون کوي مطلب دا ټیلر مطلب چې خپل رایولې او خپل بزنس سره چې تاسو سره ریکوایرمنټ سي هغه سره برابر کوي او د دې یو فال سي راکې دا سي سیمپل دی اوس په دې پال سي کې زموږ سره چې ګوره انډیویډوال مست نات کنه کله کدي بس نه کوي او دی بس کوي او ګوره انټرنیټ ان ایمیل کنډیشن اپ یوز په دې پالیسي کې هر څه لیکلي شوی دی نو عمر له جمع تاسو کار شروع کوي په کمپنۍ کې هغه بغې د ټولي کمپنۍ ټولي پالیسيان چې کوي ګوره یې ځکه چې کوي غلطي وکړه کې دی تاسو په کې فایر کی ورک اپ سایډ مطلب کور کې چې څوک کار نه کوي کنه موبایل سټوریج ډیوایسز شو او سافټویر به کوم دی انډیویډوال مست نات ګوره ایني ګوره په خپل سوته یاره store personal finance such as music menu دا په هغه کمپیوټر چې کې مې دی باغې کې خپل باغې د خپل لغنه ستور کوي چې زاز ميوزیک ویډیوګرافي ویډیو فوټوګرافيز اور گیم دا په نکوې خلک یې کوي مړه خو بیا موږ یې راونی شو او غوته ونه وکړو چې لکه تاسو پالیسی وایلیشن وکړو نو خپل باغې د دې ته ویلې چې مانیټرینګ ان فلټرینګ ال ډیټا دیر از کریټډ ان ستورډ اکیم کارپوریشن کمپیوټر از د پراپرټي ها اینه کله کله دا اوس مرغه سره لپاسه دی ویب سټ نه اسی می سیمپل می راغه سره پوه شو نو دا سی یو سیمپل دی چې کی کوي دی لینک په جو په یوټیوب کې ورکوم اسی خپل امو ګوري چې دا پالیسی د څه شي دی سیمپل دی پالیسی او پروسیجر خبره غیده مینوال دی او دلته زمون سره چې کومه پالیسی دی پرسنل پالیسی دا اکاؤنٹنګ اډیټنګ دا فاینانشل مینجمنت پالیسی دا procurement policy کې مایا دا کنه نو ډیر شي قسمه قسم پالیسیان دي او په کمپنیانو کې دومره ډیر شي چې تاسو نه شم ویلای اوس ګوره په دې پالیسی کې دلته فور ایگزامپل پرسنل ګوره دا کوم چې خلک ته دا غي چې هایر کوي دا غي لپاره ګوره امپلویمنت هایرینګ لپاره او دا غي ټرمینیشن څو چې وباسي او ډیر شي مطلب تاسو ته خبره غوښته فل ټایم چې هایر کوي پارت ټایم هایر کوي کنسلټنټ دی کنه ورک سکیجول شو ټایم شیټ شو پی پیریډ شو مطلب هر نمونه په بزنس کې چې سکه خبره غوښته ارګنایزیشن چې دی پالیسی لیکي او خ مطلب چې خبره غوښته دا غي ډاکومېنټس دي که سبا ورځې سو کو با سی هغه نه خپاغه سو کوي دا بزنس نو دا غیره لپاره دی خپل ځان چې دی پروټیکټ کوي دا غیره لپاره هر شی لیکلی او تاسو کله هایرینګ وشي نو خبره غوښته تاسو یو ډاکومېنټ ساين کوي هغه یو ډاکومېنټ کوي تاسو ټول کتلې دي تاسو وای او مونږ کتلې دي کمپنی چې هغه هم تاسو ځان د مخې هغه یو اګریمنت چې هغه د هر شی لپاره برابرې نو دا زموږ سره شو د ډاکومېنټس څنګه چې پالیسیان دي هغه پالیسیان سره پاره دي ګوره تاسو لیو اپ ویب سن شو وکیشن شو یا خو چې تاسو سره وایي کنه دی ارګنایزیشن الریډي هر شی خبره قاعده لیکلی او تاسو ته وینا کړی چې لکه دا زموږ پوینټس دی ریډي کوي دا زموږ یو قسم ډیمانډ دی تاسو ته او پالیسی چې دا اپریټ کوي نو زه بوس دا ویډیو بند کوم ځکه چې بس ته دومره پوره وا اسی تاسو یو پالیسی مې ته خو چې پالیسی ان دي څنګه سټانډرډ او نور ډاکومېنټ چې هغه مور انټرنلی هغه باندې یو ګور فیوچر کې هغه تاسو اپلوډ کوم دا لینکس په زور کوم سیدا په یوټیوب یوټیوب دا ډیسکریپشن چې دی په ډیسکریپشن کې لاندې به دا لینکونه یې چې بیا یو ګورئ سیدا نو امید کوم تاسو پوه شئ چې پالیسی ان دي څه شي نو پالیسی دا غشان دي ښکاری غدا سی یو سیمپل دی خدا غشان دي بس هغه خپل هغه لوګو موګو پی لګولي سفر یو ارګنایزیشن زنه خپل یو برابر کړی خو مین مقصد دا چې سم شی انفورمیشن پی لګري او انفورمیشن چې دین تاسو به اوبایټ کوی مطلب دا چې باغه باندې به عمل کوی که عمل یې کو نه کو نو تاسو کی کول هم شی او وایلیشن کول هم شی کنه مزینه هغه خپل بیا جدا کیږي هغه سسکریشن بیا ماته وایسي
اوكي، السلام عليكم.